د صلات حاجت د منځ طریقه څه دا بسنګ کې بعض خلک موږ ته پوښتنه کوي را قاری سے زما ډیر زیات چې کوم نه حاجت ته ضرورت مې ضرورتمند ما حاجتمند ما را قاری سے عمل راته وخایا نو ډیر بهترین عمل دی یقینا چا چې دا عمل وکړو الله جل شانه به هغه ضرورت دا هغه حاجت هغه به الله جل شانه پورا کوي خو په شرط د دې چې ګوره خالق مالک او رازق طرف ته اشاره وي هغه طرف ته صرف او صرف دماغ سوچ فکر ټول دې د الله طرف ته وي ان شاء الله د الله په حکم سره چې هر قسم حاجت دی الله به پورا کوي خدا د صلات حاجت د منځ طریقه څنګه دا بسنګ کی اول چې کله نیت اوتړو دوه رکعات صلات حاجت منځ کوم الله اکبر نیت اوتړو سبحان الله بشروع کی الحمد بوي الحمد نه بعد د ولد ضالین پوری وي داغې نه بعد و پیری 7 مرتبه آیت الکرسی وي و پیری با آیت الکرسی وي د هغې نه بعد و پیری قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اکبر دا با و پیری بیا وي 7 مرتبه بیا به دغه شان دا یو رکعت تخته شي رکوع ته بلاړ شي سجدې له بلاړ شي د هغې نه چې راوچت شي او دویمه سجدې لره دویم رکعت ته کله ودرېږي نو په دویم رکعت کې به اول د الحمد لله شروع کی د ولد ضالین امین پورې به وي د هغې نه بعد قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد دا به وي درې په د هغې 3 مرتبه د هغې نه بعد قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس دا بم درې په 3 مرتبه بیا به رکوع ته لاړ شي سجدې به وکړي قاعده به وکړي سلام به وګرځي د سلام نه بعد بیا فورا کله چې د منځ نه فارغ شي د هغې نه بعد بیا اسی رکوع لخته شي سجدې له بلاړ شي د سجدې نه بعد په سجده کې با یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین دا به 101 مرتبه وي یوصل او یو پیربا یا ارحم الراحمین وي د هغې نه بعد بیا ځان له دعا وغواړي مخکې درود شریف او وروسته درود شریف په منځ کې به ځان له دعا وغواړي چې څه قسمه حاجت دی وي ضرورت دی وي څومره حاجتمند وي څومره ضرورتمند وي الله جل شانه ته وجاړه د الله نه وغواړه د یقینا درته وي چې الله جل شانه به د هغه ټیم هغه ضرورت هغه حاجت هغه به الله پوره کړي ما ته خو اول ډیرو ګرځو خلکو پسې دا شیره دا ضرورت نه دا حاجت نه چې کله خستړي شو راشي الله ته ودرېږو بیا الله غیرتی ذات ته الله په بیا خوشاله شي چې شکر دې دغه بندا زما بنده خو ما تراله ماته او جل خپل ضرورت راته پیش کو بیا راته الله راکړي حکم اس کم چې کله ضرورت حاجت من کیږي ضرورت من کیږي نو الله طرف ته رجوع کوه د الله نه غواړه ان شاء الله د الله حکم سره چې الله جل شانه مستحق قسم حاجت او ضرورت